بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ سره PowerPoint سٹارټ دی. دلته راشي رن ته ورن کې چې کوم دی مایکروسافټ آفیس PowerPoint 2007 په دې باندې کلیک کړئ، تاسو ته به اوپن شي. هغې کې نن زموږ سره آلریډي چې کوم دی شیپ دی کلیر شوه. نو شیپس چې کوم دی دا به موږ ډسکس کوو چې مختلف شیپس تاسو د پریزنټیشنز لپاره څه شي کولی دلته راخیستلی شي. لیټ سپوز دیس کې ما ډیټا انټري کړله، د هغې نه بعد چې کوم دی بیا دلته م ډیټا ایکسپلین کړه چې را فیکټ اینډ فیګر فارمز، را فیکټ اینډ فیګر فارمز دا مو ولیکه. لیټ سپوز په هغې کې بیا تاسو شیپس وغیره چې کوم دی رخلی، نو د دې ډیزاینینګ هم کولی شئ په مختلفو طریقې سره، او د دې نه ورته شیپس هم شئ راخیستی چې کوم شیپس تا خوښېږي. نو په خپل پریزنټیشنز کې په ټایټلز کې هغه څه شي کولی، کنټرول سی کنو او بیا کنټرول وی بل سیم ټو سیم عکس پتې واخلي. نو داسې مختلف شیپس چې کوم دی تاسو دلته څه شي کولی ډرا کولی شئ. اوس داسې شیپس راواخلئ، کلیر شوه. هغې له کلرز چینج کولی شئ، صحیح شوله. اوس کلرز چې کوم کلرز ته خوښېږي هغه بیکګراؤنډ چې کوم دی ورکولی شي. بیا کنټرول سی او اگین کنټرول وی لیټ سپوز، او بل چې کوم دی موږ دلته راوړي دې فارمیټ سره. نو داسې تاسو په دې کې تاسو څه شئ کولی شیپس چې کوم دی راخیستلی شئ. هغې نه بعد بیا ارینج کمانډز راځي چې په دې کې موږ شیپس بیک او فرنٹ او شاته کولی شي. کلیر شوه. اوس لیټ سپوز دا سلیکټ کړي، نو فرام بیک ټو کلیر شو، نو دا بل شیپس پې دبره شو. دا سلیکټ کړي، نو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی فرنٹ بیک ټو، نو مختلف کمانډز دي پکې، الیجنټس دي پکې. کلیر شو چې کله شیپ سلیکټ کړئ نو د دې نه بیا تاسو دا روټیټ کولی شئ. کلیر شوه، لیفټ او رایټ او کلیر شوه. دا پې تاسو څه شئ کولی یوز کولی شئ. نو اوس ټاپ ته لاړ اټومیټیکلي، نو په هغې ایډجسټمنټ تاسو بیا دا برابرولی شئ. هغې نه بعد بیا زموږ سره سټایلز دي پکې. کلیر شوه، کویک سټایلز دي. نو په دې کې لیکل وغیره کې دا شیپس ولا چینج کې. کلیر شوه، لیکل هم پکې شو کولی. لیټ سپوز ایس سی اے ما ولیکم. کلیر شو. بیا دا پکچرز لږ غټ کړئ، دا سلیکټ کړئ او دلته نه تاسو ته بیا ښکاري ایس سی اے. صحیح شوه. دا لاندې لږ ډریګ کړئ دې فارم سره. صحیح شوه. ایس سی اے همدلته چې کوم دی د دې شیپس هم تاسو څه شي کولی چینج کولی شئ. نو دا داسې فارمیټ سره کلیک کړئ او د هغې نه د دې کلرز چې کوم دی تاسو څه کوئ بیا چینج کړئ. صحیح ده چې لاړ شئ کویک سټایلز په دې کلیک کړئ، کویک سټایلز ته. صحیح شوه. اټومیټیکلي کویک سټایلز تا ته چینج کېږي. بیا لږه دیس نه ورته کلرز ورکولی شي، داسې دا هم داسې کې او دلته بیا لیکل وکړي. صحیح شوه چې زموږ سره ایس سی اے او دا لږه کویک سټایلز داسې اټومیټیکلي چې کوم دی تا ته اوس په نظر باندې څه کېږي راځي. نو مختلف شیزونه موږ د دې نه راخیستلی شو. د هغې نه بعد بیا هوم او هوم کې چې کوم دی زموږ سره دا بیکګراؤنډز دی. کلیر شوه چې کرنټلی بیکګراؤنډز چینج کولی شي. صحیح شوه. د ټیکسټ بیکګراؤنډز، د شیپس آبجیکټ بیکګراؤنډز په دې کې د دې نه بیا ته څه شي کولی چینج کولی شي. چې کوم بیکګراؤنډز تا خوښېږي نو کرنټلی هغه پې بیا اپلای کولی شي. صحیح شوه. اوس دلته دا ډیټا موږ سلیکټ کړو. صحیح شوه. اوس د دې بیکګراؤنډز چینج کړئ، نو دلته راشه او بیکګراؤنډز چې کوم دی ته څه کړه چینج کړه. مختلف فارمیټ سره بیکګراؤنډز ته څه شي کولی چینج کولی شي. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دا لیفټ رایټ ته فټ کولی شي دیس نه. صحیح شوه. هسې دا پریزنټیشن سټایل پې چې کوم دی څوک څه کوي جوړوي، نو دا شیزونه موږ دلته نه راخیستلی شو. هغې نه بعد بیا په دې باندې کلیک کړو، نو دیس کې چې کوم دی زموږ سره بارډرز دي. کلیر شوه چې بارډرز ورکړي، بیا بارډرز ته لاینز ورکړي، هغې ته کلرز ورکړي، مختلف فارمیټس ورکړي. کلیر شوه چې کوم کلرز تا خوښېږي نو هغه پې څه شي کولی اپلای کولی شي. لیټ سپوز دا بارډرز کلرز چې کوم دی موږ څه کړو ورکړو. دغه رنګې دا سلیکټ کړي او
دا لکه کولاو کې د دیس نه او بیا دلته راشي هغې ته بیکګراؤنډس کلرز چینج کې مختلف فارمیټس دي دې کې صحیح شوله دا فارمیټس ته اپلای کې کلیر شوه نو داسې بیکګراؤنډ کلرز چې کوم دی ته څه شي کولی چینج کولی شي بیا ټیکسټ کلرز د هغې چینج کې صحیح شوه داسې لیټ سپوز داسې مونږ ډریګ کړو بیا دا هم ډریګ کړو دې فارم ته صحیح دی هغې نه بعد دلته کلیک او د هغې سره دا سلیکټ کې نو د دې ټیکسټ کلرز چې کوم دی تاسو بیا څه شي کولی چینج کولی شي دا خو بارډرز کلرز دي چې دې ته بارډرز ورکړي کلیر شوه دا بارډرز شو بیا د دې بارډرز چې کوم دی په مختلف میتھډز باندې تاسو جوړ کړئ صحیح شوه پریزنټیشن سټایلز دی او دغه چې کوم دی بیا موږ څه کړو دا بولډ کړو دا لیکل کلیر شو هغې ته ټیکسټ کلرز لږ چینج کړو ریډي کړو چې تاسو ته ښکاره شي یا دې فارمس کې کړو کلیر شو دا فارمیټ شو بیا یې غټولی هم شئ تاسو کلیر شو داسې دې فارمیټ سره بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته راشو اګینس بیا دلته راشو بیکګراؤنډس ته اګین دا بیکګراؤنډس چینج کړئ که نه نو دې کې ښکلي ښکلي بیکګراؤنډس موجود دي سمپل نو هغه تاسو په دې طریقه سره څه شي کولی کریټ کولی شي هغې نه بعد بیا فایند کلیر شوه چې ایز ا سرچ یوز کو فارمیټس لرې کې نه دیس نه فارمیټس آلریډي دا خو بګیبل سټایلز دي مختلف فارمیټس دي په دې باندې څه کېږي اپلای کېږي وګوره صحیح شوه ډیزاین چې کوم دی تا ته څه کېږي اپلای کېږي نو دا یو ډیزاینس چې کوم دی تا هم کریټ کړو چې را فیکټ اینڈ فیگر فارم از کالډ ډیټا نو په دې کې مختلف ډیزاینس چې کوم دی موجود دي په دې باندې کلیک کړئ هغه ډیزاینس چې کوم دی تاسو روټیشنز کلیر شوه ګلو مختلف فارمیټس پې تاسو اپلای کولی شئ لیټ سپوز موږ ګلو فارمیټس په دې باندې څه کوو اپلای کړو نو هغه به هلته تاسو ته څه کېږي ښکاري نو دا مختلف پریزنټیشن میتھډالوجي دي چې کوم تاسو بیا ځان دپاره کریټ کړئ او هغه بیا څه کوئ پریزنټ کوئ بیا فایندس دی نو فایند کمانډ د سرچ دپاره موږ یوز کوو چې دې په تھرو باندې کرنټلی پریزنټیشنس کې ته سرچنګ کې یو ورډ سرچ کې فار ایگزامپل ډیټا سرچ کوو کلیر شوه نو دلته نیکسټ اټومیټیکلی ډیټا به څه شي فایند آوټ شي دغه رنګې ریپلیس د ډیټا په ځای باندې انفارمیشن ریپلیس کې کلیر شوه پلیز کې ولیکي چې زموږ سره انفارمیشن کلیر شوه انفارمیشنز دا ولیکي انفارمیشن او بیا ریپلیس اټومیټیکلی ډیټا به څه شي ته کنورټ شي انفارمیشنز ته کنورټ شي نو داسې ریپلیسینګ کولی شي بیا انفارمیشنز ته دلته دغه کولی شي صحیح شوه دې فارم سره یا چې کوم دی اوس دا بېرته اګینز ته دغه کول غواړي چینج کول غواړي ډیټا کلیر شي نو دا بېرته واپس سلیکټ کړي انفارمیشنز او بیا لاړ شي هوم ته او هوم کې چې کوم دی زموږ سره فایند کلیر شو نو فایند کې چې کوم دی زموږ سره ریپلیس کلیر شو ډیټا نو په دې ډیټا په ځای انفارمیشن په ځای موږ څه لګو ډیټا لیټ سپوز ډیټا صحیح شوه ډیټا نو ریپلیس ډیټا کلیر شو کرنټلی سلیکشن شوی و دا ایریا نو ډیټا شوله دغه رنګې سلیکټ آبجیکټ سلیکټ کړئ کلیر شو نو سلیکټ آل ټوټلی سلیکټ کړئ کلیر شو کرنټلی دلته موجود دي نو بیا به دې کلیک کړئ چې سلیکټ آل کلیر شو نو ټوټلی به سلیکټ شي بیا سلیکټ آبجیکټ مطلب څه شی دی چې د دې په تھرو باندې دلته نه موږ څه شو کولی آبجیکټ سلیکټ کولی شو ګورئ ټوټلی آبجیکټ موږ څه کوو سلیکټ کوو داسې نه دیس نه سلیکشن د آبجیکټ تاسو څه شي کولی اخیستلی شي نو دا فارمیټس دی سلیکټ آبجیکټ